په کاغذونو او سکو کې پخوانی یادونه. د کابل ښار د پولیخشتي سیمه د هغه سیمه ده چې ډیری خلکو ته پخوانی یادونه تازه کوي، هغه وختونه چې خوږې او ترخې خاطرې له ځانه سره لري. دا ټول رازونه په ځمکه پراته په هغو کاغذونو، سکو او لرغونو شیانو کې دي چې اوس یو بنډل په شاوخوا سلو افغانیو او په ډیره ټیټه بیه پلورل کیږي. که څه هم په افغانستان کې د پخوانیو واکمنیو د دورې پیسې کوم خاص ارزښت نه لري، خو یو شمیر خلک بیا زاړه بانک نوټونه یا زړې پیسې اخلي او له هغې نه کلکسیون یا یادګاري البومونه جوړوي او آن بهرنیو هیوادونو ته یې له ځان سره وړي. د دغو زړو بانک نوټونو پلورونکي او اخیستونکي وایي چې دوی د پخوانیو دورو پیسې اخلي او هغه بیا په کورنیو او یو شمیر بهرنیو مینوالو پلوري. دوی وایي چې دغه پیسې، سکې او یو شمیر نور پخوانی سیزونه ورته له ولایتونو او مرکز نه خلک راوړي او دوی بیا یو بنډل پخوانی بانک نوټونه د شاوخوا سلو نویو افغانیو په بدل کې اخلي. د محمد نعیم په نوم یو تن پلورونکي له ازادي راډیو سره په خبرو کې د زړو بانک نوټونو په اړه داسې وویل: بی بچارگی یعنی میکارای اگر آثارای باستانی رو میکنیم از قبیل مورز و از قبیل پیسی حبیبالا خان، امرالا خان، داود خان، زایر خان، نجیب، فعلا این پیسی که فعلا از اینی میره استفاده میکنیم، خرید و فروش میکنیم، یعنی می حساب نگین های انگوشتر هست، یعنی می انگوشتر هایی که فعلا داریم اینجا میبینید، یعنی می چیز هست و آثارای باستانی هست، یعنی ما رو میخریم، میفروشیم، لغمانان حلال به دست میاریم. این رو بازی کسی کلکسون جور میکنه، هزدهی شروع تو هزاری کلکسون نمایش برای نمایش کتلاک جور میکنه، پیسه دارا به موزیه هم کلکسون استثار جور میسازه عزیز، بخاطر ایست که این اگر هم شب که جنگی رو داره، یک تمرق جنگی رو داره، یک تر پیسه نگاه میکنه کلکسون جور میکنه، این طور گپا. پا ور تا وقت که هم خلق وای چی دا اوسنیو پیسو پا پرتلا دا پخوانیو بانک نوتونو کیفیت، کاغذ او ارزښت زیات و. دوی وای پخوا به په کمو پیسو باندې ډیر خوراکي او غیر خوراکي توکي لاسته راتلل، خو اوس بیا په پیسو کې برکت نشته او بیې هم لوړې شوې دي. حاجي نورګېډی په دې اړه داسې وایي: کیفیت خو ډېر فرق و د سابقه پیسو، د اوس پیسو خو ډېر فرق و. اوس هغلته داسې پیسې وي چې یو 5 کاله 6 کاله تقریبا یو پیسې استعمال کېدي، څه فرق یې نه راوړي. اوس تقریبا 5 میاشتې 6 میاشتې یو کال چې پیسې شته هغه خپل کیفیت له لاسه ورکوي. حاجی فاطم الله چې دغه سیمې ته د کلکسیون لپاره یې پخوانی پیسې رانیولې، ازادي راډیو ته وویل: دلته راغلی یم پولی خشتي مجلس سره، دلته سابقه پیسې خرڅېږي. ما غوښتل چې دا سابقه پیسې ما یو څه سابقه کور کې لرم دی او نورې مې دلته رانیولې چې یو کلکسیونونه جوړ کړم، سابقه پیسو نه کلکسیون جوړ کړم. یو څه لوټو ته مې ضرورت و، هغه مې دلته واخیستل. نو نسبت اوسنیو پیسو ته سابقه پیسې ښې وې، ارزښ یې لروبده، قیمت یې لروبده او خلکو ډېرې خوښولی یم. اوسنۍ پیسې چې دي، اوسنۍ پیسې هم ښې دي خو ارزښ یې کم دی، بیخي ارزښ نه لري. له دغو بانک نوټونو تر څنګ یو شمیر پخوانۍ سکې، قیمتي ډبرې یا تیږې او یو شمیر نور هم تر سترګو کیږي چې د پخوانیو ښکلاو او تاریخ یوه بېلګه ده. ابراهیم صافی، ازادي راډیو، کابل.